سلامونه نیکې له ستاسو ورور ستاسو ملګری ولس کې شر له کوزه دې بي نظر یې انډیوال ستاسو قدرانه چور پړ کړه هر چېرته چې اوسئ بریا مو د رب العزت څخه غواړم زه به دا ګوشه کې ورته ولګوم چې غږ مې صحیح راځي زمنګ د خبرونې نننۍ موضوع چې ده هغه ده دغه طالبان چې دا خرمرګي رالیږي دا خرمرګي په کومه دنیا کې پر دې دوی خو ښه پوهېږي چې په افغانستان کې نن سبا جهاد ختم ده او بیا خصوصا پښتانه دې قربانیانو دپاره رالیږي او خرمرګي کوي نو اوس نړۍ هم په دې باندې پوه شوې ده چې په افغانستان کې جهاد نشته ده ځکه چې روسیې او امریکې پورې دوی وغځېدل که نه نو زه نه پوهېږم چې دوی دا جهاد چا سره کوي د خپرونې دا موضوع ده هیله کوم چې تاسو راسره په دې خپرونه کې ګډون وکوئ ټول ستړي مشي هرکلی تاسو ته وایم او سلام ته مو علیکم السلام په خیر راغلی هرکلی تاسو ته وایم نو زما د خپرونې موضوع دغه ده تاسو ته معلومه ده چې خپرونې موضوع ده ولې خرمرګي د کوم ځای نه کیږي نن سبا خو تاسو ته معلومات ده چې زیاترو خلکو ورورجانه ځکه هر چا څوک ځان سره راولمه نو مهرباني خپله څیره به ښکارئ او دلته به په خپرونه کې ګډون کوي سوال ته به غوږ دي سوال ته به جواب اورې ورته ورکوو سوال به کوي او جواب به راکوي او کاسه ځان باندې عقاني عقاني نمونه ږدی ځان نسې ښکارلو مهرباني وکړئ ګناهګار وي مو خپل ځان ډېره مننه الکوزی صاحب ډېر کوشش هم کوه چې تا سره ملاقات وکړو دا بیا داسې چې څېره ښکاره کړو بیا سبا تاسې فوټوشاپونه شروع کړئ نو تاسې خو خلک یرولي دي دې وجې نه خلک کوشش کوي چې خپله څېره نه کړي ښکاره قربان د ژب زما سیرې باندې کم جوړ کړي دي خلک سیرې پسې نه ګرځي ښه دا راته وایه راځه خیر چې تاسو نه غواړئ چې خپله سیره ښکاره کړئ هېڅ پروا نه کوي البته مخالف کس باستې چې موږ ستاسو سیره خرابو دا راته وایه چې کوم ځای سره تعلق ساتي افغانستان سره که پاکستان افغانستان سره افغانستان کوم ولایت سره افغانستان غزنی ولایت سره آفرین زه درته وایم کوم ولایت ته افغانستان غزنی ولایت بیا بیروبار جوړي ډېر ښه ستا په نظر باندې چې په سعودي عربستان کې هم جلوسونه کې هم علما راغونډ شول په افغانستان راغونډ شول او د افغانستان د مظلوم اولاري وکړل هلته یې وچا جنګته نو ستاسو په نظر باندې په افغانستان کې جهاد روا ده چې دا خلک یې په اوس و حال کې کوي په کوم دلیل باندې روا ده یو مخکې په دا 2000 لومړي کال کې کله امریکا افغانستان ته راتله د افغانستان په دغه کابل په دې پایتخت کې 1500 علما دا راټول سول او دغه ټولو فتوا ورکړه چې موږ په افغانستان کې په دفاعي حالت کې یو امریکا راځي په موږ باندې حمله کوي امریکا موږ ته بهانه جوړه کړې امریکا خو د ذخایرو دي غو شیانو په لټه کې ول
په ډیرو په لیبیا هم حمله وکړه، په عراق هم وکړه، په ډیرو اسلامي ملکو باندې حمله کړې دي. نو هغوی علما و دا فتوا ورکړه چې دلته امریکا راغله، دوی سره جهاد فرض عین ده، او چې هر څوک په سب کې ودرېدل د کفر فتوا هغو نه ده باندې کړې. خو په دې خاطر باندې چې د دې لپاره چې د هغو معاونت یې کړی د کفارو، له کفارو سره مرسته کوي، او خلق به او ده ثابته وسوله هغه خلق چې راغله ودرېدل، او هر څوک د هر چا کور ته امریکایان وروتل، د شپې وروتل په تیارو کې، له شپې سره ورلل. نو د اندونیزیا عالم چې ده یا د سعودي عالم چې ده، دا د افغانستان له درد نه ده خبر، دی بل میډیا نه دی تعقیبوي. هغه وایي چې دا خو د ملل متحد پر موده راغلي دي، او د بیا رغونې لپاره داسې نه وایي چې دلته ماشومان په دې سر سر په دنګوګانو کې وستل کېږي. نو په دې خاطر باندې موږ هغو علماو نه مخکې خپلو علماو مخ ته فتوا را کړې ده، او د هغو فتوا باندې دا 9 کاله جهاد روان ده. که دا خلق تاسې مسلمانان بولي او مسلمانان خو یقینا دي، نو هغوی بیا دا تفکیک کولای شي چې کوم یو عالم د الله د دین خادم ده، د الله د رضا لپاره یې فتوا ورکړې، او کوم یو علما یې سو ده د امریکا ستراتیژي او پالیسي په مخ بیایي. ډېر ښه. یو پښتنه بل در نه کوم، تاسو ما ته دا واضح کړئ چې کفار په څو قسمه دي؟ د فقه حنفي له لحاظه کفار په څو قسمه دي؟ په کومو سره جهاد را ده، کومو سره مکروه ده، کومو سره کافر چې ده؟ دا په دوه قسمه ده، یو محارب کافر ده، یو مستعمن ده. ټیک ده. محارب کافر که په استعمار محارب ده، د امریکا یو محارب ده، او بل یو مستعمن، بل مستعمن ده. مستعمن مستعمن هو استیمان باب دی استفعال ده، عربی کلمه ده، د طلب امن بلکی چې د مسلمانانو امن هو کی زی تاسو خار تر ادمه یو تقریبا تر کال کم وخت بدلته تیروم، او بیا در تخپل ملک ته ګرځم، د تجارت لپاره ادم، د سیاست لپاره ادم، یا مثلا یو بل کار مې د کنه، نو بیا دی مسلمان امیر دی حاکم په اجازه باندې راتلی شي، یته مستعمن وای. د دې محفوظ ده، د دې سر محفوظ ده، د مال محفوظ ده، دې باندې به هیڅ تجاوز نه کیږي. هغه کافر چې له توپک سره راشي یو ملک، دې ته محارب کافر وایي. نور کافران خو انواع دي کنه، لکه مثلا ته به وایي يهوديان دي، نصارا دي، فلان. هغه مختکو نه نه نه، ما قصدي وایي چې محارب یعنی حربي دي، او حربي محارب یعنی حربي دي. او محارب خدا باب دي مفایده، یا لکوزه صاحب دا باب دی مفایلی کې صدور دی پیله جانبینو نه، ته مطلب هغه سیده جنگ تراغلی نو خطه باندل تم جنگ سره کیږي. لدغه نه هم عالمي چې محارب څه معنی چې دی جنگ تراغلی باید موږ ته اجازه راکړه. خاص صحیح شو، دوه قسمه تا واځي کړل. د هندوان چې په افغانستان کې اوسېږي دوی چې هم نو ویلو تاسو ولې په در مثالونو باندې خرمرګي وکول؟ دا ګوره، دا بیا دی وطن ته بعدي دغه موږ دا تقسیم په دغه حساب باندې نه د کړی چې د کفارو کې تقسیم په دغه اعتبار وکړو چې چاته به امن وي، چاته به امن نه وي. دغه شی دی، دا خو د دې ملک ته بعد دي دغه خو شی په یو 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 هیواد کې اجازه راکا. ما تا ته د فقه له لحاظ ولې چې تاسو ما ته تشریح کوي اجازه راکا؟ زه تاسو ته چی وایم قصاصي دا به اجازه راکا؟ زه تا ته خبره سوال ته غوښه شهره کوا. زه تا ته وایم چې تا ویل چې یو حربي دي، یو مهداتي ته اسونه ویلې، یو دا تا ویل چې پس پیغم چې ریته د سومه کفار مستعمن مستعمن لند کو ګوري. کفار په درې قسم دي، یو هغه دي چې حربي دي، څنګه بازي ستا ناموس زاد ام لمنځ وړي وستا باندې اشغال کې ته عمر دیږي مسلمان اذان نشه کولای، ستا کلتور نه نات دانه پورې لري. دا خلک دا نور کفار هم وي کچیر ته په ما باندې او زی خپل خپل هغه ته میشته ته چې مثلا
زی په کم پکرما مذهب کې څنګه راواد دیغه پوڑان دی باندې منګه کول شو چې عکس العمل خو هر حکی راځي په ماهده باندې پیغمبر علیه السلام کله د کفار سره ماهده کړی دا هو بالکل کړی دا په صلح حدیبیه کې ل مشرکین د مکه سره معاهده وکړه. ډیر ښه ښه الو او اورم ښه تاسو چې معاهده وکړه دا معاهده په کوم سیستم باندې وه؟ ګوره الله پاک ته منظوره ولا چې پیغمبر علیه السلام د عمرې اراده وکړه نو بیا چې کله دوی روان شولو بیا مخ ته مشرکان د مکې رالل او د هغوی مقابله یې وکړه بیا او ورته ویل چې موږ تاسې نه پرېږدو بیا حضرت عثمان رضی الله عنه ولاړ او هغه د یو هیئت په شکل پیغمبر علیه السلام ورته چې دغه سنادیدو مشرانو د قریش ته ووایه چې موږ دلته د جنګ دپاره نه یو راغلي یا عبادت دپاره راغلي یو نو تاسې له موږ سره مقابله مه کوئ. بیا دلته یو تړون وسلو مشرکینو له طرفه شکه سهیل ابن عمر ولو او دا راغی او پیغمبر علیه السلام سره معاهده وکړه. معاهده په داسې شکل باندې وه چې الله پاک په دې کې ډېر نادر اثرات خدای پاک په دې کې واچول. که څه هم مشرکینو د مکه بعد د شرایط کې خودل چې ظاهرا په دغه نږدې نظر باندې بعدي نظر کې دالی تاواني ښکارېدل لکه پیغمبر علیه السلام ته ویل که د تاسې نه څوک رالو مکه معظمې ته موږ به تاسې ته نه سپارو که تاسې ته څوک درلو تاسې به موږ ته سپارئ. او بل خبر دا چې ته بل ځان سره دی رسول الله سوال اوس دلته دا متر کی خبره کومه اصل دی خبره ته راځم سوال ته دا متر کی وخت کې ابو جندل ابو بشیر دغه هغه صحابه کرام دي چې له مکی معظمین راغلی ول بیا شې دی کله هغه مشرکین دي مکی ته حواله کول هغه بیا پلار لدیش کا مثلا دي هغه مشرکان شکه وته کېدل یو جلای دی بحر طرف ته یو جاي انتخاب کو شغه و درېمه دله جوړس ولا نو دا کې یو عجیب حکمت داو چې بس دی پیغمبر اسلام ملګری خو مکی معظمیت مشرکان ته نور ته لغه دی پیغمبر اسلام باور و چې هغه به دي کفار سره نه وځي کی دي شراتل چې مسلمانې دل هغه دی معاهده په حساب باندې مدینه منورې ته سفر تللی یو دریم ځای غوړ کو دغه دریم ځای اوس د شکاریږي لکه دغه دی امارت مسولینو چې القاعده ته یو د شي ترتیب ورکو چې تاسو په دغه دوه مها دوه ځای کې نه بلکې تاسو په یو دریم ځای کې تاسو خپل فعالیت کوئ نو هغه دریم ځای توبه او اجازه راکه اجازه راکه خبر دلته قطع کوم هغه دریم ځای چې پیغمبر علیه السلام انتخاب کړی و هغه دریم ځای د کفارو تسلط لاندې و چې او کچیرته د مسلمانانو تسلط لاندې و دریم ځای انتخاب و دریم ځای د شی وګوره چې دا نه په مکه معظمه کې و نه په مدینه منوره کې و د بحر طرف ته یوه داسې ساحه وله چې په دواړو پورې اړه نه درلوده کې په دواړو پورې اړه درلوده بیا خو نقد د معاهدې راتو نو تاسو اوس روسیه د چا طرفداري کې چې تاسو روسیه ته ځئ په روسیه کې معاهدې افغانستان د سولې په اړه یو سوال بل زه دا خبرې به پرېږدو دا خبرې به پرېږدو راځي به دې ته برازو دې ته اصلي خبرې ته راځو دا خبرې به پرېږدو زه صحیح شو تاسو دا ترجیح ورکړله چې اجازه راکړئ خبرې ته غوږ ونیسئ تاسو دا ترجیح ورکړله چې د بحر په غاړه علیه السلام د انتخاب البته دا شیان ما نه دي لوستلي زه به د دې دا ګوره دا هغه دا ګوره دا هغه صحابه کرامو کم صحابي د خزو په جامه کې کفارو نیولې و کم صحابي د خزو په جامه کې کفارو نیولې و مهرباني کم صحابي د خزو په جامه کې کفارو نیولې و کم صحابي زه یو خبر تا ته وکم الو کو دخت زای صاحب ودرې ما سوال ماده سوالونه جوابونه اجازه را که سوال کوم خبرې وکړه زه سوالونه کم صحابي د خور یا د مور په جامه کې ګرسه نوم واخلم پیغمبر علیه السلام په کوم ځای کې اشاره کړې ده چې تاسو ځانونو پسې بمونه تخته کوئ که یو مکافر الوزو په زره مسلمانان کې والوزوئ کم صحابي
په لومګي کې بمی خې دا کوم صحابي تل دا په مسجد کې خلق وجلی دي کوم صحابي ماشومان د سپینګری وجلی دي کوم صحابي بیا په ویل چې امام مسلمانانو سره تاسو هغه وکوي چیرم دا جوړښت کوي پر هات راکوي به زبر سوګ هم راواخلم. ها نو الکوزی صاحب دغه یو خبره یو حقیقت ده چې په دغه وخت کې دغه تبلیغات هم ډیر دي او بل دا ده چې د موږ په ملک باندې نه څلوېښت ملک کافران راغلي او بیا د موږ خلق د اجرانو په شکل ورسره دي د موږ په خلقو یې په هر قسم ظلمونه وکړو حتی چې دغه د زنانو جامې دوی قصدن ور اغوندي او د هغوی د رسوا کولو یا د ذلیله کولو لپاره دوی دا کار کوي. نو خبر دا شی ده چې یو دین په دنیا چې دا دومره ایمانداره خلک دي یا دومره تکړه دي چې په ځان بم تړي او بیا وایي چې دغو د ښځو کالي اغوستي دي. نو ګوره زه تاته خبره وکړم دغه یو کار چې دا دوی په ځان پورې بم تړي دا د اشد قوي ایمانداري دا باندې کفار هم ورته ګوته په غاښ دي او پاتې سو دغه یو کار دا په جبر او په اکراه باندې دا کار دوی کوي او حتی چې دا یو استخبارات کړی دي قصدن دا شکارونه کوي چې ګوره چې دوی د قرآن کریم توهین وکړو نو دوی د جامع توهین نه کړي دوی چې کلمه په سپي باندې ولیکله دوی چې قرآن کریم تشنابو ته واچاو دوی بیا د جامع توهین نه کړي دا ټول د دغو استخباراتي او بله خبر تا دا اوس چېرې چا په ځان پورې بم تړلی که نه ګوره زه تاته یوه خبره وکړم ما تاته دا نه دی ویلي د پیغام ما تاته دا ویلي دي چې د پیغام که جواب نسم راکولی که راکوی چې دا راته وایي زه تاته وایم چې تاسې طرفداري کوئ یعنې تاسو وایي چې موږ د صحابه په لارو باندې روان یاستو تاسو وایي چې موږ د پیغمبر علیه السلام اصلي امت یو تاسو وایي چې د قرآن حفاظت به دا طالبانو سپینې پګړۍ کې دا راته کوم پیغمبر یعنې کوم صحابه د ښځو په جامه کې ګیر شوی او د قرآن حفاظت یې کوو؟ نه په هیڅ صورت باندې په هیڅ صورت باندې نه ده ګیر شوی او د موږ ملګرو سره مثلا دغه یو ظلم سوی ده چې دغه د ښځو جامې هغوی ته په زوره باندې ور اغوستل دا د استخباراتي تړیو کار ده. موږ دا خبره ومنله چې ظلم شوی ده خیر ده ای ملیور دو خلکو دی خلکو سره ظلم دوی خو په خور مور جامو باندې مین خلک دي دپاره راغلي دي اس نور دا بدنامي فکر وکړو چې ما هم ومنه او دغه 1500 کسان دوی هم ومنه چې ظلم زیاتی ورسره کوي. بل سوال ماته د پیغمبر علیه السلام حدیث یا په قرآن کې داسې آیات وښیه چې تاسو کولی شئ چې د یو کافر په واسطه باندې 15، 16، 18 نور مړه کوي او تاسې وکوئ چې ځان مرګ وکوئ لاړ سئ په هغه ځای کې ځانونه والوزوئ د خپل قرآن دین نه حفاظت وکړئ مهرباني. ګوره هدایت شریف کتاب سیر دغه دوم جلد ته دا وګوره که چیرې همداسې چې کافران را روان وي او بیا یې د مسلمانانو بندیان مخ ته را روان کړي د ډال په شکل باندې او د خپل ځان حفاظت کوي په دغو باندې نو مجاهدینو ته دا روا ده چې په دغه ډلې د کافرانو باندې حمله وکړي قصد به یې ویستل د کافرانو وي که چیرې خطا ان مسلمانان دې ولګېدل ماته حدیث وایم دا غرض ده یعنی مثلا وهابیه چې ته اوس وایه چې اهل حدیث دوه اصول دي قرآن او سنت رسول ته دا وایه موږ خو د امام صاحب په مذهب یو موږ پخپله اجتهاد نه کوو. خبره واوره زه به تاته د مذهب خبره کوم زه به تاته د امام خبره کوم دا چې ته وایې چې ماته د آیاتو د حدیث خبره وکړه دا د مجتهد کار ده زه تاته هغه پوستکنده خبره چې فقها ور اخیستې ده هدایت شریفه علي بن ابي بکر د امام مرغانی رحمه الله معتمد کتاب ده. ته ماته ګوره اجازه راکه مذهب مهمه او که پیغمبر مهمه ولې د پیغمبر علیه السلام په وخت کې مذهبونه موجوده نه وروسته راغله آیا مذهب کما کم هغه جانبه لري چې څوک وایي چې زه
امامي زه مذهب نه قبلوم، یا د پلاني مذهب نه قبلوم، ام ایا مسلمانم، مذهب د مسلمانیت پورې کوم تړاو لري کني لري؟ او بالکل لري ګوره خبره دا شی ده چې دا دا ټیک ده چې په پیغمبر هغه علیه وخت کې السلام یا په مذاهب نه وو. قران کې اشاره شوې ده چې تاسو څلور مذهب باید ومنئ. په قران یا پیغمبر علیه السلام په وخت کې اشاره شوې ده چې ویلي وي تاسو مان وروسته چې زه وفات کیږم زه رحلت کوم په دغه دغه نامه به دغه شی کسان راځي تاسو د هغې مذهب تابعداري وکوي. یا خبره وره ګوره په قران کریم کې خبره ده چې راغلې ده چې خداوند متعال وايي فاسالوا اهل ذکر ان كنتم لا تعلمون. له اهل علم نه پوښتنه وکړي که تاسو شرط علم نه لري. نو کله چې د قران آفرین کریم او احادیثو کې ګوره آفرین هغه آیاتونه او هغه یاري خو ما پرېده کنه ما بیشکاکا. پرېده هغه احادیث ګوره دا تا ته نه دي معلوم چې کوم احادیث منسوخ دي کوم ناسخ دي کوم آیاتونه محکم دي کوم متشابه دي په کومو کې تاویل کیږي په کومو کې تاویل نه کیږي. نو هغه چې یو څوک پر علم دی استنباط ولري هغه ته موږ مجتهد وایو او د دغه آیات مطابق نو ته نو خو ته خو سپما ټاپ لګې نو ته خو تا خو سما باندې ټاپ نه ته خو سپما ټاپ لګې ته ما ته تو وهابي وس که زه وهابي ما که زه سوني ما که زه شیعه ما ما مذهب پورې کار ما دا ما ټاپ لګې دا ما پښتنه وکړه دا ما پښتنه وکړه ما حکم نه ده کړی ما پښتنه وکړه نه ته ما سکه ما سکه زه خدای دې کی چې زه د سیاسړی درته ناز د چې غیر مسلم د ته غیر مسلم یا ته په جب پیږي یا توبه نه بل خدای دې نه تو توبه خدای دې نه راولي تاسو ستا په جب کې ستا په جب کې یو سړی کی نه ته نه پښتنه کوي و زه د اوسو مثلا نه وسو کسان ته ناز دي تا ګوري خو تا خبرونه به 15 دقیقې نه اوس 10 دقیقې ته ماته تو وهابي وزما سوال ستاده وهابي پورې کوم تعلق لري زه تا ته پیغمبر علیه السلام تعلق وغه صاحب خدای دې نکي پیغمبر علیه السلام ما تا نه پښتنه وکړه ما تا نه پښتنه وکړه قران حدیث قیاس اجماع په دې څلور شیانو باید مسلمان باور ولري اما کسوک قیاس او اجماع باندې باور نه لري کڅوک چیرته په قران او اجماع باندې باور نه لري یا ورته دومره غن ورکی حدیث او قران باندې باور لري په غو باندې مو تا ټاپه نو سره غول چې غل منځ ویسو خبره ویسو هم راځو دې خبره ته چې دا خبره به پریدو په جې باندې هدي باس تروزی نه به دومره عالم نه به دومره عالم یو خبره بل در نه کومه دستاسو جلال الدین حقانی د بن په کانفرنس موجود و امریکایانو سره بن کانفرنس ما هدا امضا کیدلا نه تم ځان باندې صاحب یو حقانی صاحب په هغه وخت کې په بمبارونو کې وو حقانی صاحب بمبارو کې ګور هغه زخمی سو په مټه چنه کې په د تراو په ختم کې هغه په هغه معاهدو په دغه شانو کې نه و شي وای یا به یا به د بون کانفرنس کې موجود نه غولې دی لیاستي ګوره شعیب جانا شعیب جانا د بن په کانفرنس کې ستا حقانی موجوده شخص او کله چې د بن کانفرنس انتخاب کړځه ک بیا هغه راغله د هغه په خوښ کې فعالیتونه شروع وسو الله الله استغفر الله چې موږ دومره نه خبره خلق لرو چې دومره یو ظاهر او ښکارا دروغ وای چې حقانی صاحب دې استغفر الله الله راجون سمانه وزن ته خصوص مرشو نه د چت پیټاپ ته وای چې والا چې دا دي مصیبت وکړه خبر اوره دا دي مصیبت وکړه دا ته دي عظیم مصیبت وره دا غواره تر دي عظیم مصیبت یال کوزه صاحب موږ د سوشل میډیا په اړه ګوره حقانی کوم پیغمبر او حقانی او شخصو زه حقانی ته کار شوم من ته په ما باندې سوال جوړه بنو زبلانه نانا دیو خبر کوم حقانی غلامو غلام ولد غلام غلام د غلام پس چې بد وای هغه کوم ستا په نظر به کر زه غلام یا به اشرف غنی غلامی زما په نظر باندې حقانی غلام د زه په ثبوت لرم ها حقانی و چیرته مړ شو دا را توی چیرته مړ شو حقانی حقانی صاحب نو دا خودشي ګوره چې مخ ته تخپل چیرانه نه خو نو ته تخپل جنازه خو مخ پتا چې نه دا باور لرو چې دا څنګه درته وامه خبرې لا کوپاره ته مطلب ده او ته سم لا شي رپورت تور کې ډالر اخلې دا خو موږ ته معلوم یې کنه ګور استاد ته دا خبر او در اوس
دا خبره به دلته خو عزیز چې خلګي ووري خدا وسو کسانو یو وخت کې سیاي ما ته غره که چې ته مون سره کار وکړه صرف مونږ ته راپورونه راکوه خپل د افغانان مثلا زمونږ چې چېرته راپورونه په کار یې مونږ ته راکوه مونږ به تا ته $100 معاش درکړو. دا خبره ما تر اوسه پورې هېڅ چېرته نه ده کړې. ته چې به دا خبره دلته تا زما چاره نه وه زه وخت کې امریکا کوم چاره نه مې نه وه چې څه وکړم. مول ماله زه په دې خبره باندې فکر کوم ورته ونه منله. زه شکر د پلار پلار نه مالدار نه یم پیدا شوی د غریب سړي زه یم او په غربت کې مې ډېر خوشحاله یم. دغه دې تا په جای بدی په افغانستان کې دا بس خالی پاته سو موږ دې دومره خلکو اجازه راکړه. زه تا ته چی ویم ته ما بتا دې چی ویم ما چی میګم دمبوري ما چی میګه خو ته صبر ته غوږ نه نیسې. تاسو افغاني پتا دې شاباشي خبر ته غوږ نه نیسې. دا خبره غواړي چې ختم ضرور جان یو خبرې ته مخیر ما ته چی ویم چې بیا ما غا شروع کنه جان بس پرونه کنه مهرباني وکړه خبرونه ته سم غوږ. زه تا ته چی ویم ته ما په خبره باندې سر خلاص کړه وروسته هر شی چې کوې اوس دومره وخت مې هم درکړه پرېږدلته نور خلک هم په تمه دي. ما ورته وویل چې نه په دې باندې چې زه نشم کولی چې زه تا ته مې د عالم یا زه نشم کولی زه مې تا ته زه نشم کولی زه مې تا ته د مس یا بل شی نه زه دا کار نه کوم. افغانان که نن دي که سب باندې دي منځ کې به جوړېږي که تا راوستې دي تې بې بل روي نه سبا نه سبا نه بله ورځ نه بله ورځ نه بله ورځ به جوړ شو. اوس ما ته وایي چې که ما سې اصلا تاسې اجنبیان استئ ته خو دغه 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 دا طالب طبقه چې دا اجنبي طبقه ده ځکه د پاکستان دپاره طرفدار سړی او د افغانانو دښمن سړی. زما اردو زه د امنیتي ځواک شخص زه تا ته دا خبره کوم. ما دې کې دې خرڅه نه کړه چې میاشتې ما زه دلته د میاشت $1000 یا $1500 ګټم لاسونه مې نه کي باران هم راباندې وریږي واوره هم راباندې وریږي دوه پونځې مې هم ختمې کړې دي مګر همدستا خرڅ شوي په سر باندې ما پیسې و ولی مال چې دا افغان ده دا پښتون ده د کلمه ویلې ده دا غولېدلی ده زه ولې یو غیر مذهب باندې خپل د مذهب او خپل د کلتور خپل د عناناتو سړی ووژنم. ما ته چې کوې ته ځې پنجاب ته ګونډې ټکی وایي چې راځه اردو والا وژنم خو ته خو پوهې په قرآن هم پوهې په حدیث هم پوهې په هر چی پوهې ته د اردو مرګ ولې راواګڼې. که تاسې د وطن اصلي خدمتګاران خلک استئ ولې رئیس جمهور مو انتخاباتو کې نه دروئ وروره خو په جنګ نه کېږي چې ته ما وژنې. دا ته ما خدای دې کړي چې ته د جهادونو سپېڅلی قهرمان تا ته د مسلمان وینه بخل کېږي مسلمان حق په ورځ د قیامت کې بخل نه بخل کېږي. تا کونډې رنډې یتیمان ټول د پته د کورنۍ شړلی تا ته مې نه دي ویلي چې شعیب جانه ته څوک یې. تا ته زه ورور نارې وم تا ته مې د سولې پروسه خلاصه کړه تا ته مې دا وکړو دا وکړو مهرباني وکړه. ستا محمد عمر معلوم نه و ستا هیبت الله معلوم نه ده زه نه پوهېږم چې همدغه باجوا ده د هیبت الله په چوکاټ کې راځي که همدغه باجوا ده د ملا محمد عمر په هغه کې راغله. وروره ستړي یو د دې بحثونه ستړي یو د دې جنګونه ستړي یو د دې غضب نه ستړي یو د دې وژنې نه ستړي یو د دې په تا باندې ټاپه لګول په ماټ باندې ټاپه لګول ته زه او زه ستړي یو ستړي یو په ژوند نه پوهېږو که به ماته ژوند دومره اهمت لري اهمیت لري زه به ستا بنده یم دومره ده ولې چې زه مې فامیل نه لرې یم. فامیل مې ټول په افغانستان کې اوسېږي زه دلته اوسېږم ولې د تا د لاسه ولې ما درته وویل چې وروره که دا امریکایي جوړ کړی ده خو بلا د ورپسې چې دا سړی کې جوړ کړی مه کوه زما ستا خور به شپې مریضه وي دا به خلکو دې نه به فایده واخلو دې ته بم مه ږده ما تا په ما ټاپه ولګولو ته د امریکا غلامې نه دې پرېږدم. ما د دې په خاطر باندې وکړو چې خیر ده طالبه که ته خبرې دا درد مې خلاص شي
الکوزی صاحب، خبر دی وکړه. یقینا یقینا له تا سره وطني احساس او ملي احساس دواړه سته، خو خبره دا شی ده چې لیک دي دا ادرس خطا کړی ده. ګوره یو خبره دا ده چې ته دغه د اعتراض ادرس تا طالبان ګرځولي دي. زه تا نه دغه یو پوښتنه کوم چې تا نه چې سي آی زي غوښتنه وکړه چې له موږ سره کار وکړه، خو ته خو دې افرینې ماشاءالله دي چې تا له دې سره دا وظیفه ونه منله. اما ته څه فکر کوې چې یو بل افغان به د دغو افغانانو د ښودلو د کورو ته د ورستلو لپاره دغه بس خالی پرېښي؟ خو دا بسونه یې واخیستل. دغه ګوره په دې 2001 لومړي کال کې که ته هم د دې خلقو نظام دا چپه سو، ګوره زه درته وایم زه یقینا طالب پلو وایم، خو زه د طالبانو ویان نه یم. د دې نظام چپه سو بیا هم دا خلق آرام ول. په دې څلورم او پنځم کال کې ګوره دا خلق د خلقو کورو ته پسې ورلل، وروره د خلقو توهین وشو، خلق شکنجه شول، خلق له کورو راوستل شول. دا خلق په لوی لاس که څه هم یو تعداد خو له لوی سره د انتقام جذبه په زړه کې وله، یو تعداد خلق یې دغه حکومت خپله مجبور کړل. بل خبر دا ده چې دغه حکومت په خپله د دین هم خلق څنګه دي تر دوه سپنګو پورې راغلي دي. دا څرنګه عجیبه ده چې تاسو دغه هر څه وایي چې دا پاکستان ته منسوبوي، دا پاکستان خلق غلامی کوي، دی پیسو دی پاره کوي، پیسې خو بیا د امریکای تر اف ده. دا تصویر وګوره، دا تصویر وګوره، دا تصویر، دا تصویر وګوره. نرا معلومیږي دا رینا د سکرین او دا وینم، او دا وینم دا بل اورس کندوس کې ځان ته ځان مرګ ورکړې. ښه ته تا ته دا وایم، پیس فدا محمد شهید هوا، حفیظ حفیظ پیدا محمد افغید ہوا، کا اور خدایداد عرف نانی کا بھائی، تمام جنازہ تنہزے آج بروز اچھی سے 9 بجے حاجی سلام روڈ رشید چوک پشتون آباد میں لے گئی. سارے مسلمان انو کوزای صاحب دی سوشل میڈیا پوسټو دا زما پی خبرې دا تنپزوان دا تنپزوان خبر اوره پی خبرې پی خبرې وزدا تنپز زما دا تنپزوان اجازه را کړه چې دا خبره پوره کم کنه، خبر خو پوره کم کنه. ته ماته بیا د سوشل میډیا خبرې کې خبر خو پوره کم کنه. همیش سینه خلاصه کړی ده، ورته مې ویلي دي چې هر کله راشي هر کله راشي هر کله راشي. دوی مونږ کې ځانمرګي کړي. دغه مسلمان چې دلته راځي ولې خپله هیره منډۍ نه بندوي؟ دا مسلمان چې دلته راځي په پاکستان یو سلام نه کوم، بیا به نور انډیواله خپرونه نور ته اجازه ورکړو. دا وایي چې پاکستان یو اسلامي هیواد ده، د اسلام طرفدار هیواد ده. پاکستان د افغانستان مضرره هیواد ده. پاکستان هیڅکله نه غواړي افغانستان کې سوله راشي، امنیت راشي. د دې سوال جواب کوم. او دا زه منم، دا زه منم. پاکستان یو مفسد هیواد ده. پاکستان د نړۍ په سطحه او داسې مخ ته څومره تاوان رسېدلی افغانانو ته عموما، او دغه امارت ته خصوصا. ان امارت مې عبارت له افغانستان شکا، د پاکستان ډیر تاوان خو تر هر چا له پاکستان شکا چې ډیر انتقام اخیستې دغه امارت اخیستې ده. ګوره دا بیت الله مسعود دا خلق نه دي، دا خلق خو تقریبا دا څو کلو دا طالبان یا د طالبانو ملګری ول، بس دلته راو پاکستان واقعانی ته ولې ته وجاور کول چې تاسو د پاکستان نه انتقام امارات او خشته د حقیقت ولې ته اجازه ورکول؟ واقعانی ولې په پاکستان کې ورته ځای ورکو؟ خبر اورا لکوزای صاحب، دا ټول اسی افواهاتی. طالبان زمن یو زمن زمن انتقاد وګو انتقاد سره زمن دلته ده، ایمنګ انتقاد دلته ده، دلته د ټول ووري طالب نه منگ هیله کو کته سنگر جوړه په افغانستان کې جوړ کا، کته جنگ کې افغانستان د خور د پاره کې د ټاټو بي د پاره کې په افغانستان کې وکوه. هیله کوم ما امریکا م
دی وا سوپر طاقت د خاره کچ دا خلک پوښی چې ته د پاکستان نه پیسې د پاکستان په نامه نه غولېږي ستا مشران په پاکستان کې نه مړ کیږي ستا الو کوزای صاحب یو پختنه کوم د شکه بخښ دی ما خو دغه تل ما دوم رډې شیر کړی دلته چې اوس بیا ښکارا کوم دا خبره د پاکستان ایس ای کینی د پاکستان ایس ای کینی وي د طالب د نجیب حکومت من کوم مجاهدین وړنګ او اوس د طالب د غنی حکومت په طالبانو باندې غړو مهرباني ته ځان ته افغان وای د طالب پلو مې کنه ولې ستاسو مشر نه راځي انتخابات لري ګډاریږي سره افغانان به یو لاس فرق نه وروي څنګه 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 تاسو خپل عمده غړی نه ورکوي چې ریسي افغانستان کې سوله هغه وکړي چې چیرم د انتخابات وکړي انتخاباتو ته ودرېږي خدای دې کې ته درېږي خدای دې کې اقانی درېږي خدای دې کې باجوار اولی وي دروا شبغنی سره یو ځای انتخاباتو ته ودرېږي د مهرباني اساسي قانون کې دې تغییرات راوړه کومه معاهده چې نه مانی پغه کې دې تغییرات راوړه چې پارچ کې راوړي دموکراسي یعنی تر اوسه په کې ځان تخته کې بیا چې د هر شکو ولی تاسو ناراضی نه د سیاست الو کوزای صاحب یو خبره دا چې د پاکستان د دې چې مثلا له امارات سره دی مرسته کوي تعاون کوي دا ډیر سخت اندیچا خبره دی افسوس خبره ده چې مو تاسو دغه حقیقت روس پر نه درکړی پاکستان د ماو دی تال مریض نه پیسې اخلي پاکستان په دې دنیا په سطح باندې رشوت خور ترين ملک ده او مو تاسو دا احساس کوئ چې دا براولاړیږي او بیا بدی امارات به اکمالی یا بغي ته پیسې ورکړي عجیبه خبره ده چې هغه یو میلیون ډالر ته محتاج دي کورونا سره مقابله کوي چې امریکا ته دي امداد او دي کومک وختلو لاس ورغدي او ته بیا وایې چې دا هغه سره بل خبر ده چې افغانان زمنم شي پاکستان کې ستا مهاجرین دي مهاجر په شکل کې به یو افغان دلته وشي چې دغه هویت په پاکستان ته نه معلوم کني امدغه پاکستان دغه یا څوک ورته لاس ورغدي اکړي دي نور بم راوړي انقلاب ده او جګړه روانه ده استخبارات تا خپل ویل چې ماته دي اتو زرو پس زرهاو خلکو ته دغه شویل دي بالکل ژوندې ده الحمدلله په افغانستان کې ده نو ته ساده کیږه ما کنه ګوره داسې مویا کنه ولې یو بیان دی ورکی خالی سټوډیو کې لیکین یو بیان دی ورکی مونږ یو ورو پیسو یو بیان دی ورکی انتخاب هغه استخبارات کې هر شی دی هغه بلا پسې سوشل میډیا ده ټول نړۍ د افغانستان مجاهد ملت ژوند دی ګوره دا تا اوریدلی دي چې دغه رادیوګان وایي دغه د قطر دفتر ته چې مذاکرات روانو په دغه وخت کې د مشورو لپاره لاړل ل خپل مشر سره د مشورو لپاره دا ټول خلک په دې باندې پیږي چې هغه پرمان ورکی هغه تبدیلی نه اوس ټول خلک پرې دی تا سوال تا نه ما سوال دا چې ملا محمد عمر مجاهد د ناستینا ته دغه پوری په قد یو ډوند اکس دا ما وډون اکس دی وډون اکس په نامه باندې پیژنو نه دیغه من کله بیان اوریدل نه مورته کله خبرې اوریدل نه مورته نه است اوریدل نه مون پاستا اوس دا بل هیبت د تاسو چیرې د تاسو خو یو درخواست کوی چې یو ځل ما سره یو موبایل ده چې زه ژوند ده وره زه ما سره یو موبایل ده اوس زه تاسو ته اجازه راکم خبر تک ملي دو ته نه پریده ته ګوره ګوره منسکه زانه چې زه تاسو دا وایم چې سوشل میکینی ورته وایي چې اې د افغان افغانستان ملت زه هبت الله خونزاده د تحریک طالبان مر اسی قانون کې بم تغیرات راولم بیرغ بم جګوم نړۍ ته مم قوت خیم په اسلام باندې مم باور لرم تعلیمي باندې مم باور لرم په دغه یا موجوده یم زه تاسو ته نه خیم موجوده یم تاسو تشویش مکوئ وره دا کار نه کوي خبره وره بیانونه راځي فرمانونه راځي غږېدا وستا چې لمه سره یو ټلیفون ده چې ته ماته دی واتس اپ شمیره راکې دا بټو ان شاء الله تاسو ته ولېګم ته ماته دی ویډیو را لېګې ماته او ما تاسو درته یز تاسو دې صوت تر لېګم دې غږېدا بدر لېګم دې فرمانونه بدر لېګم ګوره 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 شعیب جان
ټکنالوژي فاکینګ ټکنالوژي د نړۍ دنیا ته رسیدلې. وګوره دغه تازه ناست م په کاناډا کې، ته مې راخښته ته خدا زه چیرته یی بنې به یو په پاکستان کې به معلومات افغانستان کې به خبر پرې ده. خیر دا غم زمنګ هیواد بنې سوبېل وګوره نړۍ دې حد ته رسیدلې ده. اوسوک د چا په وېس باندې غږ کوي یو وېس راته لګي وای چې پلانې پلان چې هغه خوزاده ده تاسو اخونزاده ولې نه راوړي چې د اخونزاده سره لږ موږ مینه او محبت پیدا کړو، لږ زرې موږ هم خیاطانې شروع کړو، لږ زرې موږ موږ هم شکر د الحمدلله په اسلام باندې وین خلیجو. موږ هم نه غواړو دا کفار چې موږ ووژني، موږ هم نه غواړو دا یهودیان چې موږ ووژني، موږ هم غواړو چې سوپر طاقت په نړۍ کې دا جګړې ملوري کې خلک رئیس موږ ته وایي چې موږ سوله وکړو. موږ باید خلکو ته لاړ شو، خلک باید موږ ته وایي چې موږ دومره پیسې پکې دي موږ یې ورکو. نه چې انډیوالغني منډې وایي امریکا پسې، هیبت الله منډې وهي انډیواله پاکستان پسې، یا سعودي پسې پیسې راکړه، پردوی خیرات خورو باندې موږ افغانان جنگ کوو. کوم ذلیل عمر ده زمنګ، نه مو دا رهبر رهبر، نه مو هغه رهبر رهبر. خو دا رهبر خو صحیح ده زه، دا رهبر خو غني صاحب ناز دغه زری هم درته داسې کوي، درته وایي چې دا زری ده، دا هغه ده، دا چین ده، دا سینه ده، دا زری زری ده. ودې لاندې زری ښکاریږي، کمیس لاندې زری ښکاریږي، زری ښکاریږي، و دې کمیس لاندې زری ښکاریږي. اشرف غنی صرف پیسو ته راغلی ده، مالی وزارت صلاحیتونه ټول ارګ ته نقل کړل. دا بیخي ما ده یو نوی اکاونټ خو دې پام ده آخرانه سوال ستاسو هیبت الله ژوندۍ تاسو به د میډیا په سطح راولې. ګوره د موږ د مشرانو دا پالیسی ده چې په دومره کچه مشر یا په میډیا باندې نه راولو. لکه ګوره ملا محمد عمر اخون وو په زابل کې وشیدو، څو وارې د هغه جای شاده چیرې وشي دغه کلي ته تلاشي ورغلې ده، لیکن دی ونه پېژندل څو دغه تصویر او ویډیو نه لرله او دا د حفاظت یعنی سي ښه ډېر ښه ډېر ښه. یعنې تاسې د امریکایانو یا د افغان ولس د افغان ملي اردو نه ډارېږي، دا معنا ورکړه تاسې یعنی یا امریکایان یا جهاني هغه نه دستا هیبت الله ډارېږي. دوستانو دا د حقاني شبکې چې مثلا پلانې ما خبر اورې ګوره ودرېږي، اجازه راکړه. دما خبر اوري مجاهد ولسا لايف شير نه کي خام، مجاهد ولسا لايف شير نه کي چلا سونه م بیا درد کي چاندي والا دا باس اب شير نه کين. تا خبر اوري زما غږ درځي دوستانو، الکه ساروان زما غږ اوري ملام موجود نه غوښته چې ځان خلکو ته وښي. یعنی هغه مشران چې د باجوا د پاکستان یا د تاجکستان یا د هندوستان د هر چا نه خوان انتخابیږي، دا ډېر مهم خلک دي. دا خرمری چې رالیږي دا خو هېڅ معنی نه ورکوي. زه به اشرف غني ته وایم چې والله چې ته هر ته لاړ نه شې، والله که ما اردو ته ولېږي ته به ماته پټه خوله هلته ناست او د افغانستان دعوې به کوي، زه به تا لپاره جنګي نو بیا میرانی وکړه پټېږه خو مه کوې، راووزه دې خلکو ته براله جواب ورکړه. دا خلک نور ستړي شوي دي، دې جنګو منګو نه نور در په در شوي دي. دا خلک نور هغه غواړي چې غواړي، دا خلک څوک نور پټ والی یو بله خوا ګرځي ته څوک پورې به پټ یارو خلکو ته ځان وښیم.
مجاهد زما هغه چا ته ورځي نه پوهېږم، مشکل جوړ شو. مجاهد ولس زما غږ تاسو ته راځي؟ ها اوس د دې هغه باندې د دوستانو نظر اخلمه چې دوستان څه وایي د دې. الو، السلام عليكم. الله كوزي، السلام عليكم. الله كوزي سي حجم درزي.
ښه سلامونه ولسکش او ورجان وعلیکم زما په خیال باندې لایف بیرته صحیح شو او راخلم د احمد جان رور چې دا څه وي زه لاړم بیرته راغلم بیا مې جوړ کړ نه پوهېږم چې چی چی احمد خان ستړی مه شه هرکلی درته وایم جوړ اوسې جوړ جوړګه تکړه خیر یې همدانو شبکې نه نه ته خو دا قواره ښکاره کړه چې دا خلک چې څوک لایف ته راځي او مخ نه ښکاري مخالفین خو مخالفین دي هغوی خو هسې نه ډارېږي خور و مور شادري کې راځي بیرون ځي نو د افغانان چې خپله راځي د حق غږ پورته کوي دوی ولې خپل مخ نه ښکاري څنګه مخ چې ښکاره نه کړو دا خو کوم ګناه نه ده یاره زه کولی شم چې څوک پکې واخلم زه کولی شم چې څوک مخ کاره نه کې لرې کړم چا سره جنګ هم نه کوم چا سره مې کوم مشکلات هم وي که څنګه دوستانو به خبر کوم سلامونه ومنئ ولې مشهیاره کلی تاسو زما کومه ستونزه پیدا شوه زما په دې کمپیوټر کې زما په خیال وینډوز 10 ده لسمه وینډوز په کې ده الکوزه لاله موږ ته نن وخت راکړه داود خان ورور ریشه ولې نه په دواړو زیری صاحب عثمان وزیری صاحب ستړی مشې توپان وردک صاحب هلو عثمان اور تر سره کنیکټ شي ټول سلام علیکم السلام ورور ستړی مشه ها توپان وردک ستړی مشه ځوانه توپان وردک چل دا چیستړنګې والکه هلو سلامونه لاله وعلیکم ویاړم چې افغان یم وعلیکم السلام په خیر راغلی طوفان وردک عرفان سعادت عرفان سعادت انور ګل ورور تاسو بلار سي لایف تال تلینګ د پلینګ لیوال خبرې وکوي زه ټولو ته وخت ورکوم ولې نه خبرونه ستاسو ده په دې خبرونه کې چې تاسو ګډون نه کوي څوک به ګډون کوي خبرونه تاسو لپاره چمتو ده تاسو کولای شئ چې په خبرونه کې ګډون وکوي خو لایف مه شیر کوئ ځکه چې لایف شیر کولو لپاره تاسو ته ډېره ګناه پېښېږي که تاسو لایف شیر کړ نو دلته به خلکو ته پیغام ورسېږي او چې کله خلکو ته پیغام ورسېږي د خلکو په دې خبره باندې پوه شي او چې کله خلک په خبرو باندې پوه شو په افغانستان کې به سوله راسي کله چې په افغانستان کې سوله راغله جګړې به نه وي چې جګړې را نه وي نو انډیواله مونږ به په څه شي باندې ښه پروا نه کوي نه شیر کوئ افغان سرحدي پولیس بشک الو السلام علیکم وعلیکم السلام ګلاب استړی مشه شکری صاحب سلام مبارک
شکر الله خپل مبارک قواره کارول شي. نه متاسفانه مستقیم از مسنجر که بزن بیا عکس می دهد. مالا دی خیچه خوب بخ بیای انشاءالله ماسکه لیکم جلی را خلاله ملاو دو نبخت ماره چه کم جلیل تراغلا. محمد فاروق پی ٹی آئی. محمد فاروق پی ٹی آئی. ستڑا مش زوانان. محمد فاروق پی ٹی آئی. ہلو. السلام علیکم. زفر احمدی سے بولا چه کنزل مکو اول خودش چلو کو چه تا اخپلا عفیہ صدیقی در اخلاص کا ولد سے چلو کوچ کھنڈی رنڈی در اٹھولے دا دا سوات و کالام و دی جیونو دی باجوڑ جنسے دی جو اٹھولو نا بند کا بیارے سرو تا پدی کومنٹ کے کنزلو کو زالے میں تا سخمنگ تا اصلیت مانم دے پی ٹی آئی سب دارا تو چرا مبارک سیرہ دے خارے و کتام خطا کما نالا لکی زیر مو دیر مخینا تو سا ٹرائی کول مو تو سا لگ گپ شپ کو لگو تو ہی مو فیوریٹ یہ خا گپ شپ بلگو زړی یو زل د مخ کورا کا الو کې ځای صاحب مخ چې نخ کاری قطع کوم در باندې زړه دی نو زما خبرونه کې به خلک مخ کارا کې ها صحیح دی صاحب یو خام پی ټی ای صاحب تاوان دیو کولاله لري نکړل بیر ناز دیو کو چرې میکړي زنگشا عبدالله تا کافا خدا رسیده لکه امریکایانو گونتی چی تا تا گورم ایت بچ نکه فقط دیم اگه غلام کفری تا دی مسلمان ایف دی مسلمان دی نمشی عبدالله تا کافا خدا رسیده لکه جنگیسته عبدالله زه کولای شم چې قطع یم کړم او میک د در باندې دلته بند کړم او ښه د خور مور ته هم کنځله کوم تا ته هم کنځله کوم او بد ورد هم درته یم خدا زما له وسې پوره نه ده عبدالله زما قیافې پورې مه خانده که زما قیافه رقم ده هغه ما پورې مربوط ده ته د خپلې قیافې خبره وکړه جان باز خیر خو احوال صاحب ستړی مشي خیر اوسې الکوزه صاحب لومړی تاسو ته بیا د فیسبوک له طریقه ټول مبارزین ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم الکوزه صاحب دا موضوع باره کې معلومات راکړئ تاسو داسې چلو کوئ چې تاسو هلته لینک مې شیر کړی ده لینک باندې کلیک کړئ لینک خلاص کړئ سټوډیو ته راځئ زه نشم کولی چې تا ته واتساپ په بل نه زنګ وهم کوربه تاسو وکوئ چې راشئ سټوډیو ته د سټوډیو کې به دې واخلم خبرې به درسره وکړم سمه ده قربان کله تر اوسه په موضوع خبر نه یې او تاسو ده راغلی او ریکوست یې وکړو چې زیارت کې بنډاره ده خورې تم پکې راځه او خورې زم پکې راځه ما ښه مشرقه سوال وکړئ سوال میں دا چرگا لویا دا کا آگئی چرگا اول پیدا شوی جانباز صاحب چرگا مخ کے پیدا شوی کا آگئی سوال میں دادا مال چرگا مخ کے پیدا سے وے کا گئی محمد اور رگ دلی ہاں ہاں سو دا لکزے سے خی جوڑے
شکر د سیر د ښکارا کچ یو ځل دی وګورم بیا به سره خبرې کوم. ته کلی ته راغلی که کینیډا کې؟ وای سړی بیزی غوسه دی. زه کلی ته راغلی یم. سلامونه الکوزه صاحب تاسو. ها یوا د ته پاکستان په خلاف دومره سخت خبرې ولې کوې؟ غواړي چې د پاکستان ترانه درته وایم؟ نه پاکستان ترانه غواړي درته وایم. ښه شروع. نه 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 تانکیو. پاک سرزمین غر تر کشور یاسین غر تو بر پاک سرزمین غر تو پر کشور حسین غر تر دال پک پریم زل پک پریمانا ایرا منڈی پک پریمانا تان پک پریمانا پاک سر زمین شاد و باد وہ شاد و باد نو وہ تختیم ساروان سے اب سنگ چل رہا تخو میرا واقعشت لے دیر تلا لے تا اخبال لے رکلم سلامون دیتا تا ورسیدو غلی غلی راته ګورې وینم د سټوډیو کې وتښتېدم سړی لاړ پاکستان. ښه سروانه اورم الکوزه صاحب سلامونه دي تاسو ته ورسېږي. پاکستان سره ته ډېر نفرت او پاکستان سره خو موږ د زړه مینه ده ظالم عزیز تاسو او خیمه لالا مو بی نظیر زمان دیواله ده نو زه به تاسو نه ولې نفرت کوم خدای دې ابيخ څنګه څوک نه راخستل کیږي نه راخستل کیږي دا ولې نه پوهیږم و صحیح شو حال کوزه صاحب مخکې سټوډیو ته په دې منتشر پاتې زم نه پیګم دا نه کې به کوم مسله زما وینډوز 10 د 10 لری کوم وینډوز 7 واچو. خراب ہو دغه ورا شپ غلی ګورمات څو پښتني دغه ځان سره واغست ریاض خان ګوشکی دی وباسا وی غلی وای شپ غلی د امریکانانو سره سم را پیدا شو نو خا شپ غلی کو را پیدا شو تا غړون کو ته په دې ورځ ته دې هلو اړون کو ته په دې ورځ ته دې ورته دل لعنت مالی هغه خر ویل چې شپ غلی د امریکانانو سره سم را پیدا شو نو اړون خر غو ته په دې ورځ ته دې بربادر لعنت یاو نو ملاه مدلا خو د اوسم پټ کنه نه ښکاری کنه نو دا خو راښکاره کې چې موږ ګورو دا جلې د عدالت د انسان د زناور د خر د سپور چې شه د چې موږ ګورو په نوم باندې د ملا عمر د درې کال اعلامیه راتلې د اختر اعلامیه راتلې د روزې راتلې د غړ د اختر راتلې د ارت اعلامیه به راتلې کومنده راتلې خو باجو خر کوس برا لېږله چې د مرګ د پیغام نه یو مشمخ ما د وړو کې اختر او د روزې اعلامیه واورې د خر کوس د شمشات تلویزیون وایه مله عمر اعلان د امارات اسلامي لپاره خو کومه درې کال مخکې مردار شو تاسو درې کال د باجوا په امر باندې درې کال چې د 18 کال جنگ دا په امر وکړو او اوس چې راغلی افغان دولت لمنم دا نه منم د اداره دا داغه دا داغه دا واخره چې هغه اداره دا نو څه شي ته خو نه دي څه پرشنه ته پیژنې یي څه شم نه طالب یو ست یو زوالا کومه د دې راغلی دوی دې څه وي خام دوی توبه نعوذ بالله چې ته نو کې توی چورتوی چې پچرتا دا سړی چیرته دا نو دین بیا توبه نو ذی بالله چی وي تا خوده تر اوسه تر ولې دا څه مردار ته باقا دا تا د چی وي تا تر اوسه پیغمبر علی السلام په سترګو لیدل استغفر الله خدای پیغمبر علی السلام سره دوی هیبت الله هیبت نو خدای دا مشه
ریان کانتا ته مشه بیا افغان ګوښه کی خراب دي کار نه کوي و زما د دال په شان جانان درته ګل خان ګل خان کې نه به ګل خان دې سړي زوی سي نه عمران خان نازي خلي لاسونه په خپله یار زه خو ستړی شم دوه روپیو هغه نه ده چینم ده دوه روپیو سلور پنځه نفره چې واخلې هلو سلام علیکم آواز راځي وای سپر سپر ونه دی علیکم السلام سلام جوړ دی خیر ته ګورو جان کوم ځان را سره پړی کې کوم دوبۍ خام دوبۍ ته ګورو جان کوم ځان را سره پړی کې کوم نو څه څه